د امریکا او پاکستان د بهرنیو چارو وزیرانو د یک شنبه په ماښام د نورو مسائلو ترڅنګ پر افغان سوله او په دې برخه کې د پاکستان د همکاریو په اړه خبرې کړې دي. د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن دغه خبرې ګټورې بللې او زیاته کړې ده چې په دغه ټلیفوني اړیکه کې د تروریزم ضد مبارزه کې د پاکستان ژمنو کې د پرمختګ، د افغان سولې بهیر سره د همکارۍ او د سیمې له ثبات څخه د ملاتړ په اړه بحثونه وشول. ما د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي سره د ترهګرۍ ضد مبارزې برخه کې د پاکستان ژمنو کې د پرمختګ، د افغان سولې پروسه کې د همکاریو دوام او سیمه کې له ثبات څخه د ملاتړ برخه کې ګټورې خبرې وکړې. زه په ګډه کار کولو ته هیله من یم. په ورته مهال د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر هم پر خپله ټویټر پاڼه لیکلی چې له خپل امریکایي سیال سره د نورو مسایلو ترڅنګ پر افغان سوله مهمې خبرې کړې دي. شاه محمود قریشي وایي چې دوی په افغانستان کې یو سوله ییز سیاسي حل ته پر رسېدو باور لري. پاکستان د افغان سولې پروسه کې په خپل کلک ملاتړ ولاړ دی. موږ په افغانستان کې یو سوله ییز سیاسي هواري ته رسېدو باندې معتقد یو. دا په افغانستان کې د ټولو لورو او همدارنګه د نړیوالو او سیمې چې ګټې یې پکې دي ګډ مسؤلیت دی. پر افغان سوله د امریکا او پاکستان د بهرنیو چارو وزیرانو دغه څرګندونې داسې وخت دي چې د افغان سولې په اړه استانبول کې جوړېدونکې ناسته تر نامعلوم وخت پورې زندې دلیده.